خیبر پختونخوا کې له چترال تر وزیرستانه پورې د ښځو د نړیوالې ورځ په مناسبت د امنیتي ځواکونو لخوا را جوړ شویو تقریبونو کې په اسلام کې د ښځو په حقونو رڼا اچول شوې ده. تحصیل لنډي کوتل کې پوځي چارواکو له استاذانو سره په یوه غونډه کې د تعلیم په اهمیت او ګټورتیا خبرې کړي دي. په دویل نثار کې د پوځي چارواکو او د سیمې د مشرانو ترمنځ په جرګه کې په سیمه کې د تعلیمي فعالیتونو ته د ودې ورکولو په خاصو اقداماتو اتفاق شوی دی. د جنوبي وزیرستان په ګومزام سیمه کې کمانډنټ ګومزام سکاوټس د سیاحتي څانګې او ضلعي انتظامیه چارواکو سره په لیدنه کې په ګومزام ډیم کې د واټر سپورټس کلب جوړولو په اړه خبرې اترې کړي دي. د تخیل تحصیل بویا سیمه کې د مقامي کمانډنګ افیسر په مشرۍ کې د محمد خیل او دیګان قومونو جرګه شوې ده. د پېښور تاجرانو او مقامي کمانډنګ افیسر ترمنځ شوې جرګه کې په سیمه کې د سکیورټي انتظاماتو او خلکو د ستونزو د هواري لپاره په مؤثرو تجویزونو اتفاق شوی دی. د پاک پوځ لخوا د لکی مروت د ګورمنټ های سکول لنډیو زده کوونکو ته د اسلام آباد د مختلفو سیاحتي تاریخي او تعلیمي ځایونو دورې ورکړل شوي.